چی ترغلی جهالت لدنیا لا په یو روایت کې راځي د ام المؤمنین سیدتنا عائشه صدیقه طاهره مطهره رضی الله عنها چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل اتانی جبرائیل علیه السلام جبرائیل علیه السلام ما ترالی فقال هذه ليلة نصف من شعبان اے رسول الله دا د 15 شپه ده د شعبان د 15 شپه ده ولله فيه عتقاء من النار فدغه شپه کې الله جل جلاله ستاد امت څخه ډیر انسانان د جهنم د اور آزادي ولله فيه عتقاء من النار بعدد شعور غنم كلب فدغه شپه کې الله جل جلاله ستاد امت څخه ډیر انسانان د جهنم د اور څخه آزادي پشمار د هغو وړیو د هغه قبیله د بني کلب د کلب قبیله چې یو مشهوره قبیله ده په عربو کې چې دوی ډیره مالداري درلوده رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته حضرت جبرائیل علیه السلام وایي چې الله جل جلاله په دغه شپه باندې ستا د امت سه دونه انسانان د جهنم د اور آزادي لکه هغه د کلب د قبیله د پسو وړی چې څونه وړی دي د هر تار په اندازه باندې الله جل جلاله د هر تار په شمار باندې الله جل جلاله ستا د امت څخه انسانان د جهنم د اور آزادي خو یو څه داسې انسانان دي چې الله جل جلاله به هغو ته په نظر د رحمت باندې نه وګوري او الله جل جلاله به نه وبخشي الله جل جلاله به د جهنم د اور څخه نه کې آزاد ولا ينظر الله فيها الى مشرك یو الله جل جلاله مشرک ته په نظر د رحمت باندې نه ګوري الله جل جلاله یې نه بخشي ولا الى مشاح نو هغه انسان ته چې هغه د خلکو په مابین کې منافقت او شیطانت کوي خلک سره اخته کوي د خلکو په مابین کې د نفاق خبرې سره وړي دغه انسانم الله جل جلاله نه بخشي ولا الى قاطع الرحم دریم هغه انسان الله جل جلاله په دغه شپه باندې نه بخشي الله جل جلاله په نظر د رحمت نور ته ګوري چې هغه قطع د وسیله رحمی کړي وسیله رحمی ختم کړي سلام ولا الى مسبل نه هغه انسان ته الله جل جلاله په نظر د رحمت باندې ګوري نه الله مغفرت ورته کوي چې هغه انسان تکبر کوونکی لډیره تکبر پایڅې در پوندې کښتې وي دغه انسان ته الله جل جلاله په نظر د رحمت باندې نه ګوري او الله جل جلاله معافي نه ورته کوي شپږم د الله رسول صلی الله علیه وسلم راشي پنځم د الله رسول صلی الله علیه وسلم راشي ولا الى عاق لوالديه نه هغه انسان ته الله جل جلاله مغفرت کوي بخښه کوي چې هغه د مور او پلار ازاري وي و مور او پلار ته تکلیف او زحمت ورکوي د مور او پلار نافرمانه انسان وي دغه د مور او پلار ازاري د مور او پلار نافرمانه و دغه انسان ته الله جل جلاله په نظر د رحمت نه ګوري او الله جل جلاله یې نه معافوي شپږم د الله رسول صلی الله علیه وسلم ښوولي دي ولا الى مدمن خمر نه هغه انسان ته الله جل جلاله په نظر د رحمت ګوري الله جل جلاله یې معافوي چې هغه انسان د شرابو خوړونکی وي خو په دغه خوړلو د شرابو باندې همیشه توپ کوي الله جل جلاله دغه انسان ته مغفرت نه کوي الله جل جلاله دغه انسان نه معافوي په بل روایت کې راځي د سیدنا عبدالله ابن عمر رضی الله عنه ده وی رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل یطلع الله عز وجل الى خلقه ليلة نصف من شعبان فيغفر لعباده الا اثنين مشاح وقاتل نفس د شعبان د 15 په شپه باندې الله جل جلاله وخپل بندگانو ته په نظر د رحمت باندې ګوري خو دوه انسانان داسې دي چې الله جل جلاله ودی ته بخښه نه کوي
د الله مغفرت ودی ته نسته. یو هغه انسان چې هغه د دوو مؤمنانو په مابینځ کې شیطانت او منافقت کوي، د دوو کورو په مابینځ کې، د دوو قومو په مابینځ کې، د دوو کلیو په مابینځ کې، د دوو قبیلو په مابینځ کې منافقت او شیطانت چې څوک کوي، الله جل جلاله دغه انسان نه بخښي. دویم هغه انسان چې هغه د خپل ځان وژونکی، چې خپل ځان یې وژلی، وژونکی د خپل ځان، و دغه انسان ته الله جل جلاله په نظر د رحمت نه ګوري او الله جل جلاله یې نه بخښي. له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو چې تراغله